بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ټو مای چینل خان میکس ا سوشل ایجنٹ. جی د نمخ کې مونږ یو ویډیو اپلوډ کړی و چې هغه مونږ سره د ډي ام والا سول پاس پیپر ام سی کیوز و چې کې مونږ سره آرټ او د ډراوینګ پارت 1 مونږ اپلوډ کړی دی. اوس به ان شاء الله نن مونږ پارت 2 اپلوډ کوو. پارت 2 والا ام سی کیوز مونږ ان شاء الله تاسو ته راولې دي. پارت فرست کې مو 10 ابجیکټیوز آلریډي اپلوډ کړی دي. نن به ان شاء الله مو پارت 2 کې کوم 10 ابجیکټیوز وی هغه تاسو ته لپاره اپلوډ کوو. نو راځي چې شروع اخلو. نمبر 11 د مسره د element that refers to the tactile qualities is هغه element څه هغه مو سره tactile qualities ریفر کوي. tactile یې لکېږي connected with sense of touch چې یو کاس د ټچینګ د لپاره چې شي کوي کنیکټ کوي ټچینګ د لپاره مرغوب کوي. نا کی مسره شیپ شکل ده ویلیو د دې کی مسره کوم قیمت ته کوم انداز استعمال شوی ده کوم مقدار استعمال شوی ده. انټنسټی شدت ته لګي کې چې کله ته یو کلر کې شدت پیدا کې یا ته ور سره څه ده کنه هغه کې کوم ټیکسچر وی هغه کې شدت پیدا کې یا ته هغه کې څه ده کنه کوم سټرکچر کوم آؤټلاینز وی آغاز تیز کې ساخت کې معلومی کې ځا واضح طریقې سره بریخه ته لګي کې انټنسټی انټنسیفاینګ. نمبر لاس کې د ټیکسچر چې دا موږ سره چې د ټیکسچر دی. ټیکسچر موږ سره یې لکېږي چې کوم ربنس وي چې کله ته ټچ کوي هغه ته محسوسیږي یو خاص پیټرن وي. د پیټرن ته لګېږي ټیکسچر. لکیري وي یا ډاټس وي ربنس وي د اټولو ته ټیکسچر لګېږي چې ته ګوته په تیرې ته محسوسیږي دغه لګېږي ټیکسچر. هغه خوې نه وي دغه لګېږي ټیکسچر. نو ایلیمنټس هغه موږ سره ټیکټایل کوالټي ته ریفر کیږي. هغه موږ سره چې ده ټیکسچر ده. د ټیکسچر ته سره کنه هغه موږ سره ټیکټایل کوالټي ده. د هغه ایلیمنٹ ته زموږ سره ټیکټایل کوالټیز پیدا کوي هغه ته لګيږي. نمبر 12 ریډ اینڈ بلو میک پرپل چې دا موږ سره چې ده ټرو ده ټیک ده فالس غلط ده انډیفاینډ چې دا واضح نه ده چې بلیک چې دا موږ سره تور ده. موږ سره چې ده ټرو. ریډ اینڈ بلو چې کله خپلو کې ملایږي دغه نه پرپل جوړیږي. ایگزیکټلی پرپل نه لغونه کې ډیفرنس ورکی وي خو پرپل ټایپ یو قسم ته وته دی پرپل والا کایندز قسم یلای شي. نمبر 13 a type of balance in which both sides of a composition are balanced yet different. هغه قسم بالانس هغه قسم توازن چې کې اتوا سایډونه کمپوزیشن برابر وي خو بیا هم مختلف وي. هغه څه لکه اسیمټریکل بالانس ریډیل بالانس سیمټریکل بالانس جیومټریک بالانس. نقطه چې لکه اسیمټریکل بالانس. اسیمټریکل بالانس هغه بالانس ته چې هغه کې مو سره چې وي ان ایکوال ویټ وي یعنی چې کوم یا خو کلر کې فرق وي یو کې ډېر زیات انټنسټي کلر استعمال شوی دی بلکې انټنسټي کم ده یا یو لغونه کې غاټ ده شیپ او بل شیپ لغونه کې وړو کې ده یا یو والا ټیکسچر چې ده هغه ډېر واضح ده انټنسیفای ده بل والا ټیکسچر نارمل ده. یعنی څنګه چې پارک ور کی وی هغه کوم ډراوینګز وی هغه خپلو کې سره برابر نه وي نه دغه لګيږي اسیمټریکل بالانس. نمبر 14 فارمل بالانس is another word for which type of balance. کوم فارمل بالانس ته دا کوم قسم بالانس ته لکېږي. نو فارمل بالانس اسیمټریکل ده ریډیل ده سیمټریکل ده او جیومټریک ده. اتوماتیکلی موږ سره چې ده سیمټریکل ده. سیمټریکل ته چې لکېږي فارمل بالانس. فارمل د رولز ریګولیشن نه وتلی ده. نو سیمټریکل موږ سره چې وي رولز ریګولیشن ولا وي په دې چې دغه کې به ادوا سیډونه برابر وي لکه دغه کې لدی چې ادوا سیډونه بیلنس خو بیا فرق ورکی وي دغه کې به ادوا سیډونه په هر لیول سره چې وي برابر وي ځکه وته فارمل بالانس یا سیمټریکل بالانس یې لکېږي. نمبر 15 which of the following is another word for center of interest. center of interest ته دویم کوم ورډ استعمالېږي emphasize focal point dominance all of the above. نو دغه کې مو سره اټول راځي. emphasize یې لکېږي شی باندې زور ور کولو ته. focal point یې لکېږي مو سره کومې تو د پوینټ کومې تو د لیدلو والا مین مقصد وي پوینټ وي فوکس والا پوینټ وي. ډومیننس یې یو شی باندې دویم شی غالب وي هغه ته ډومیننس نه وته د ډومیننت یې لکېږي. نو دغه کې مو سره all of the above راځي. دغه کې موږ سره چې دی اټول راځي. سنټر اف انټرست یې لکېږي هغه چې ته زغه تو مین مقصد وي. فار ایگزامپل ته یو باغ ته لاړې
هغه کې ته د ګلاب ولا کوم پول د دا ډېر زیات خوښ شي دی ولا بوټي د خوښ شو اوس ته په پینټینګ کې ټول باغ جوړ کو خو دا ګلاب ولا پول څه دی دا ته فوکس کې راوستو دي کې دا کلر زیات کو یا دی ولا څه دی کا نور د بلر راوستو دا د کلیر راوستو یا څه دی کنه دی ولا ټیکسچر د خاصیت طریقې سره یعنی دا کوم ګلاب ولا پول دی دا ته مین انټرست دی دغه لکېږي مو سره فوکل پوینټ یا سنټر اف انټرست یا ډومیننس یا امفسایز دا ځکه مو سره جی all of the above. Number 16 a plan for selecting colors for a composition is also known as هغه پلانز هغه مو چې کو کلرز کمپوزیشن سلیکټ کو نغه ته لګیږي کلر سپیکټرم کلر ویل کلر سکیم کلر مکس څه دغه کې اوس موږ سره هغه ته کوم یو یې لګیږي موږ سره کلر سکیم څه دی هغه موږ سره چې دی choice of colors used on various artist or design کانټیکسټ چې موږ سره کله مو مختلف انداز مختلف شونو د پر کوم کلر سلیکشن کو کلر چوز کو وخت موږ سره لګیږي کلر سکیم نو دغه موږ سره ایگزیکټلی انسر سره هغه کلر سکیم ده کلر سپیکټرم یې لګیږي کلر دیٹ از evoked means bring in a typical human by a single wavelength of light the visible spectrum نو موږ سره چې دی هغه دا کلر سپیکټرم یې لګیږي نه دلته موږ سره چې دی کلر سکیم دی ځکه چې موږ کلر چې کو دی یو کمپوزیشن د لپاره سلیکټ کوو نمبر 17 خاطر کې کلر ویل راغلو موږ کلر ویل لګیږي چې کوم آرټست څخه تاسو لیدلې وي یو پلیټ غونې کې ور سره وي کې مختلف رنگونه د لپاره زینو کې مختلف رنگونه ورکی وي د لوس غونې کې مثال دا کې ورغوي وي د لوس هټېلی غونې کې هغه کلر چې کوي هغه مکس کوي دغه لګیږي کلر ویل کلر مکس کله زدا مو کلر مکسینګ کوو ته کلر مکس یې لګیږي نمبر 17 contrast can be created by using contrast مو سره پیدا کیږي د چیز په ذریعہ سره پیدا کیږي smooth and rough textures smooth or rough texture په ذریعہ سره large and small shape او د غاټ او د وړو shape په ذریعہ سره plan areas against areas of pattern هموار سطح او د پیټرن سطح په خپلو کې all of the above are ټولو دا کوم څه چې راځي all of the above په دې چې کنټرست چې لګيږي ډیفرنس تا فرق ته لګيږي نو فرق به څنګه پیدا کوي مخالفت سره کته چې د موبایل کې وخت اگر کې ته کنټرست لیکل وي کنټرست مطلب چې کله لایټ کمای کله زیاتوي نه دا موږ چې چې زیات لایټ کم لایټ دا سره فرق پیدا کوي بل ځکه مثلا لیکي کلرز وی یوز کی زیات کلر وی بل ځکه کلر کمی دا سره چې د فرق پیدا کوي دا جو شاولو کې د بل غټي د خیم سره چې د فرق پیدا کوي نه کنټرست لګيږي فرق دا نو دا ټول په ذریعہ سره فرق پیدا کیږي نمبر 18 کول کلرز آر کول کلر لګيږي هر هغه کلر څخه سره بلویش کلر بي شینواله یا کوم ودی مو دی ایو پختو کې شین نو دی بیسیکلی بلو ودی ته لګيږي اسمنی کلر څخه سره بلویش وی هغه ته لګيږي کول کلرز نو دا کې مسره کوم راځي تاسو خپل حساب لګو اورنج گرین پرپل دا کې اورنج مسره گرینیش نه ده گرین او پرپل خو ټیک ده بلو گرین وایلټ اور پرپل یلو بلو ریڈ وائٹ بلیک براؤن دا کې مسره چې ده بلو گرین وایلټ اور پرپل دا مسره هغه کلر دي چې بلویش کلر دي بلویش کمبینیشن پیدا کوي نه دا غوته لګيږي کول کلرز ورم کلر سری کنه ورم کلرز د دې مخالف دي مسره هر هغه کلر چې مسره ریډیش وي ریډنس پیدا کوي دا کې مسره چې د یلو اورنج ریډ یلو ریډ بلو یلو گرین بلو اورنج پرپل گرین دا کې مسره چې د څنګه ریډیش کلر پیدا کوي کمبینیشن پیدا کوي د ریډیش ولا نه یلو اورنج او ریډ کلرز دي مسره Number 20 blank shape is the background or space around the subject of the artwork the artwork کوم بیکګراوند وی یا بیکګراوند ولا کوم خالی سپیس وی هغه ته چې شی لګيږي پازیټیو شیپ برایټ نیگیټیو لایټ هغه ته چې لګيږي نیگیټیو شیپ ته تصویر جوړ کو تصویر څه کوم دی هغه پازیټیو شیپ ته پازیټیو سپیس ته دی هغه نه بعد باقی چې څومره خالی ځای پاتې کیږي هغه نیگیټیو بیک گراوند یا نیگیټیو سپیس شماريږي یعنی دا خالی ده موږ سره دا کې آرټ نشته ده سو دیټس کال نیگیټیو شیپ اور نیگیټیو بیک گراوند اور سپیس سو دا was موږ دی نن والا پارت thanks for watching please subscribe to our channel like comment and share the video سو آئنده د پاره دی پل پارت سره ان شاء الله ملوي کو هغه پوره په مخامخاوي السلام علیکم